د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال محترم ملا عبدالخنی برادر او خوند په مشرۍ د اقتصادي کمیسیون نوبتي خونډه د روان لمریز کال د صد میاشتې په اوومه نیټه د شنبې په ورځ په مرمرینه ماڼۍ کې ترسره او له اجنډا سره سم پر ټاکل شوو موضوعاتو بحث وشو. د اقتصادي کمیسیون په یاده نوبتي غونډه کې د اوبو او انرژي وزارت په مشرۍ مالیې وزارت قانون او پټرولیم وزارت صنعت او سوداګرۍ وزارت او ملي پراختیا شرکت څخه جوړې شوې ګډې کمیټې ته دنده وسپارل شوه څو د عالیقدر امیر مؤمنین حفظه الله د حکم مطابق د قانونو په بدل کې د سرپل ولایت سلطان ابراهیم بند او همدارنګه د رزګان ولایت چیناختو ولسوالۍ اړوند د غاجان بند د جوړولو لپاره ملي تګلاره جوړ او د نهایي تصمیم نیونې په موخه یې د اقتصادي کمیسیون راتلونکي مجلس ته وړاندې کړي. د سلطان ابراهیم او غاجان بندونو د جوړولو قرارداد د ملي پراختیا شرکت سره شوی چې په نږدې راتلونکي کې به یې چارې پیل شي. همدارنګه په غونډه کې تر هر اړخیز بحث وروسته پریکړه وشوه چې د فراه، هرات او نیمروز ولایتونو په بندرونو کې ترانسیټ بند یو نفتي توکي به یوازې د ترانسیټ له لارې افغانستان ته واردېږي. د اقتصادي کمیسیون د پریکړې پر اساس افغان ترانسپورټي ټانکرونه کولای شي چې افغانستان ته د نفتي توکو ترانسیټ ترسره کړي. د غونډې په پای کې د عدلیې وزارت او د مالیې وزارت د عوایدو لوی ریاست له لوري د عوایدو د زیاتوالي او ښه مدیریت په موخه جوړه شوې طرحه منظور شوه. په دغه طرحه کې د عدلیې وزارت د عایداتي منابعو د بیا راژوندي کولو لپاره تګلاره ترتیب شوې او همداراز د دغه وزارت په چوکاټ کې 14 نوي عایداتي منابع لټول شوي چې له مخې به یې د عدلیې وزارت په کلنیو عوایدو کې د پام وړ زیاتوالی راشي. جانان جانان افغانستان.